أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. مخیاتنو کے اهل کتابو بد خصلتونه را روانو، یو دا چې د مسلمانانو مومنانو د گمراه کولو کوشش کوي دي، په خپل باندې د الله د آیاتونو انکار کوي، خلق باندې حق ګډوډ کوي، حق او باطل د یو بل سره ګډوډ کوي، حق پټي دارنګي هیلې کوي د لپاره چې خلق دی گمراه کی، په غریبانو په کمزورو باندې ضعیفانو باندې په ناخبرو خلقو باندې د دین تلبیس کوي، هغه د مرتد کولو د پاره کوششونه کوي، بل په دین منسوخه باندې وصیتونه کوي. وسدی زنا داغي د خیانت تذکرہ کوي چې دا خیانتګر خلق دي، خیانتونه کوي، د خلکو مالونه په داس طریقې باندې خوري چې هغه ته د سره ګناه نه وي. ها یو خبره ده، بعضی خلک پکې خشته خبره ده، هر چا چې کافر ده دشمن ده خو چې یو خبره پکې شتي نو د هغې سړی تذکره کولی شي چې او دا خبره دې منم، دا خبره دې صحیح ده، دا به منو. نو بعضې خلک پکې شتي چې هغه ښه کارونه کوي، لیکن دغه ښه کار د هغې به سړی تایید کوي، د هغې به سړی هغه له ډاډګیرنه ورکوي، د هغې مننه به کوي. لیکن کم کارونه چې بد دي نو هغه ډیر دي، د هغې تذکره دلته کې روانه وه. ورپسې رستو آیاتونو کې دی د الله په آیاتونو باندې په وعدو باندې په خپل ایمان باندې پیسې اخلي، خپل ایمان خرڅوي، او بل بد خصلت د دې دا دی چې دی تحریف کوي. ورپسې تذکره به د دې کوي چې دی افترا کوي په بندگانو صالحانو باندې. پیغمبر به یو سویلی، نیک سړی بزرگ به یو سویلی، دی به پسې نور څه جوړ کړي، دا تذکره کوي. ود طائفة من اهل الكتاب ومن اهل الكتاب من ان تأمنوا بقنطار يؤديه اليك، او د اهل کتابونه بعض خلق هغه دي ان تأمنه بقنطار کتو سره کې دی یو غټه خزانه یؤديه الیک نو درکې به تعالی غټه خزانه دی سره کې خو دا ډېر پیسې ډېر مال او دولت دی سره کې خو امانت دی سره خو دی نو چې کله تی غواړي نو یؤديه الیک نو درکې به تعالی پای کې خیانت بنه کوي. دغه سی اگر چې کافر لیکن
امانتګری یې پکې بعضې خلک خو ډېر چې دي نو هغه په بل طرف باندې روان دي نو دغه پکې ښه خلک شته خلک په دغه لحاظ سره ښه دي نور خو کافر دي ومنهم من ان تامن بدینار او د دینه بعضې خلک هغه دي که تو سره امانت کې دی یو دینار څه شی دی یو روپۍ یو اشرفۍ څه شی دی یو درهم څه شی دی دینار او د درهم او د روپۍ خواړو څه حیثیت نشتی لیکن کته ورسره کې دی که نه نو لا یؤدیه الیک نو درکوي نه تعالی نه درکوي الا ما دمت علیه قائما مگر دا چې ودرېږې ته د هغه په سر باندې ولاړ همیشه پسې ولاړ دا زموږ احنافو یو مسله ده کله چې یو سړی دی ستا قرضدار دی او د قرضداري هغه وخت پوره شو قرض نه درکوي نو کله بیا داسې وشي سړی پې جرګې وکړي جرګو باندې ونه شي نو سړی بیا راپورټ وکړي راپورټ چې کله وشي نو کله کله بیا دا سړی داسې وخیږي چې دی مفلس وخیږي دا مفلس دی څه شی ورسره نشتی نو خالص کنګله دی نه چل بکې نو کله کله داسې چې سو سره نو قاضي بیا قید ته واچي چې اسد سره دا خرڅ کا او پر دې پیسې ورکا داسې سو سره نه چې خرڅي کی نو بیا هغه د چا چې قرضی نو پسې ورپری یزه پسې ګرځه پسې ناغه پسې لکۍ شي نو داغه په لکۍ پسې ګرځي نو ګرځي پسې یو طرف ته بل طرف ته کم ځای کې چینی او زماغه پیسې زماغه روپۍ راکړه که نه جو هر ځای کې په دې زمانه کې بدا ګورو حجره او جماعت او بازار او لار او کوسا دا نه ګوري او بس چې کم ځای کې مخې له ورځي جو ما پیسې چلو کو ما پیسې نه راکې نو دغسې چې تنګې کې نو هله به تا ته پیسې میلاویږي بیا نو یا پسې پرېږدی ګرځي دغسې پسې ګرځي چې تنګې کې چې پیسې ورکړي ومنهم من ان تامنوا بدینار دارنګې بعضې خلک داسي اهل کتابو کې ښه خلک شتي که هغې ته څه کتاب ورته زده دی مسائل ورته زده دي غټ عالم دی نو هغه لګیا دی نو خپل هغه علم خورئ که نه نو څوک دي عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ دا هغه ملګري هغه ته د کتاب علم وسره نو هغه کتاب هغه مسائل به ځای په ځای باندې بیانول خلکو ته به رسول تورات عالم وکړه او دا بل ډېر پکې داسې دي چې پوره مولا به هم نه یو مسله به ورته چې ته زده یي یو مسله دوی مسلې به چې ته زده یي هغه به چاته وایي نه چېرته د خولې نه به چې ته پیرې ختلي نو بیا سړی ایثار کی تا چې مسله کړو هغه ته ووایه ته هغه څنګه مسله وه په هغې کې دی راګیرېږي نو دی نه وایي لا یؤدی الیک هغه یو مسله ورته زده ده نه هم تا ته نه وایي الا ما دمت علیه قائما مگر دا چې ودرېږې ته د هغه باندې ذلیله کوې وس نه تا چې هغه بل مخکې ورځې کړ وه که نه تا چې هغه داسې وې څنګه دی وې ته ووایه ته نو هله به وایي نو هله به د خولې نه به وله په زوره باندې راوباسي ښه یعنې نه وایي دا اهل کتابو کې اهل کتاب څوک دي مولیان دي که نه نو مولیانو کې ډېر خلک مولیان شته نو هغه راغلل نو کتاب ویلو نو کتاب خلکو ته زده کاو نو چې کله قرآن کریم راغی نو راغلو ایمان راوړ عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ دا هغه ملګري دنیا په لحاظ سره هم هغې امانتدار خلکو نو که غټه خزانه ورسره کېدې نو هغه دلم درکوي واپس او دا بل چې دی نو ده سره که علم ورسره لږ ډېر شتي نو هم چاته نه وایي که چېرته یو دینار ورسره ستا پاتې شو بیا به دله درکم وایي نو بیا پسې ګرځه نو درکوي یې نه
الا ما دمت علی قائما مگر دا چې شی ته پاغ باندې ولاړ په سر باندې تار هر وخت ولاړ. ذالک بانهم قالوا ليس علينا في الاميين سبيل، دا دې وجنا چې دې دا خلق دا خبره کوي. ذالک بانهم دا دې وجنا چې یقینا دې چې دې وایي ليس علينا في الاميين سبيل، نشته په موږ باندې دامیانو په مال کې سم ملامتیا پکې نشته، ګناه پکې نشته، سلار پکې نشته، وایي اس پکې نشته. کله کله وایي مال موزی اخری غازی ابل دا یو مطل بلوم دی هندوانو مالی ہوئی بامباڑانی اخری نال دیگه غټ سری سره خو دے دے نا بیا ورکی نا یو دینار دے نوی ورکی واپس کئی نا دا ولی نا واپس کئی دیو یا مڑا امیانو مال کے زمین پارا حلال لی ہوئی ملیان هر شی ځان له حلالي ګوري ښه اصله چتو وی ګیدړې نه وشتل له هغه ګیدړ میدړ چې کم ځکه نور جمالي کنو خیر دی ګیدړ میدړ ستار هر څه حلالي التا هغه د پاره حلالي نو د پاره مرداري ښه دای دي سي حال دی دا مولا نه ده مولا سره هغه مولا ده چې من انتام به دینار الله یؤدي الی خیانتګر ده کنه همیشه په خیانت کې اخته ده علم کې لګیا ده د خیانت ته نو په دنیا په لحاظ سره چې ګور نه د خیانت ته ويقولون علی الله الکذب او وی دی په الله باندې درو هم یعلمون او دی پوهیږي چې دا موږ درو وایو بلا ولنا ګناه ولې نشتی گناشتے په دغه خلکو باندې چا چې په غلط لار باندې تلل کړلی په غلط طریقې باندې مال اغسته ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل مال د مؤمن د یو ورور د بل ورور د پاره جایز نه دی چې واخلي الا بیتی بنفسه مگر دا په خوشاله باندې خلک زموږ دا کسب کوي کنه عام خلک نه سکی ملګری دي اگر هر شی یہ معمولی شی او کا قیمتی شی ده داغه په سر باندې ټوپۍ دا ابل په سراغه ټوپۍ باندې حمله وکړه وینا دا خدای نن درکوم دا مشو ابو صاحب عملی په وای خو نه کیږي ادھر کو مې نه نو جائز نه دی الا بیتی بنفسه بیتی خاطر بیتی بنفس علاوه جایزی کله اوسه رومان لے کله اوسه قلم دے کله اوسه بل شی ده نه بیا عملو کی وای بخلی منډه وګي به تختی اب زوته استاد پورې منډه وای نه کی بیا چې هغه وخت تیر شي بیا یې قرار کینو ته غلا شو وسنو چې هغه ځان نه سپیج ورکړل جو ته قرار شو تختول کوي من اوفا بعهده چا چې پورا والو کو پوادی دا الله باندې وتقوا تقوا اختیار کړه ان الله يحب المتقين یقینا الله خوخي متقیان خیانتګر نه خوخي متقیان خوخي ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا یقینا غزان چې اخلي ورکي پوادی دا الله باندې په خپل قسمونو باندې ثمنا قليلا قیمت لګو خپل ایمان په خرڅي زمانه پیسو باندې مال باندې دولت باندې پیسے سے ملاوی گی راشن ملاوی گی ایمان پہ خرچ کی عہد اللہ ایمانہم وعدے کرلا لوز کرلا لوز کرو کر مخ کلا لوز ایمان فطری تو وہی ایمان خپل خرچ کو او کله داسي چې دغه مخکې داسې ویلو کنه لا اله الا الله وی نخپل لا اله الا الله په جواب باندې دا ویل آمنا به وی ومن الناس من یقول آمنا بالله منافق دا کار وکړه
په خولې باندې آمنا په زړه ګمراه وي. دارنګه بعهد الله یا عهد الله مطلب هغه مخ کې یو لوز شی دلته رسول بل راضي لوزونه راضي. وإذا أخذ الله ميثاق النبيين رکوع چې ختم شي بل رکوع شروع کی. لوزونه اغستې شي دي د خلق عام خلکو نه اغستې شي دي د پیغمبرانو نه اغستې شي دي. نو بیا زموږ د پیغمبر نه بګي ما اغستې شي دي. ومن کب کې راضي الته کی سورۃ اعراف کې راضي الله رب العزت دا ټول خلق راجم مګړو نو وته وی الستو بربکم استاد رب نه قالوا بلا ټول ولې نه ته موږ رب کنه عهد الله یشترون بعهد الله دا الله لوس هغه عهد الله هغه عادیمات کا او یا فطری ایمانو او یا د دې دخلی هغه ایمان هغه پرې خو هغه خرڅ کو ولې ما د پیسې میلاویږي ما تراشه میلاویږي زه خاطر سره مسلمان یم نه وای مال راکته استاد ملګری زه په دغه کې نه ما وای په دغه ډله کې نه مسلمانانو په دې ډله کې نه مخه امخ کې با بعض قصې براتلې ویاله ته اسلام غواړي ما کله غوښتل له ونه غواړم اسلام نه غواړم ایوتنو نا ادیر چاړه خان نواب واغه رضوی واده وغه د پاره جنج را جمع کو نا خلکو دا د کله د رضوی واده کله به سیو کړه سه موږ پیسې را جمع کوي خو هغه یو روپۍ به ورکوي ذات بنو ورکوي مشوره وکړه صندوق چې کې هو ډیر کې ایو سلیپ کې आवाज وکوي الکا الله یو د اخلاص سرکار کوي چې کله ماخامي صندوق کوړه ویول چې وېګه ته ټول یو روپۍ پرې پرته ده ودا چا حرامي توپ کړل ها چا کړل ویا غسړي کړل کنه چا چې الله یو ده دا غسړي حرامي توپ کړل چا خان وته الکا تا ویل چې الله یو ده ما کله ویلی ما کله ویل چې الله یو ده دا قصي چا خان جبن خدانه هغه متلمان وی کو متلمان مې نه کوي هغه بل دې مسلمان نه کو خدي کافر کو هغه الله یا الله دې والد منکر کو ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا یقینا کسان چې ورکوي په وعده د الله باندې وايماني او په خپل قسمونو باندې دا خپل ایمان باندې او خپل قسمونو باندې وعده د الله لو ذکر له او لوز هر څه چې کیږي لوز و پورا کې ښا کم لوز ذکر لې دې زمغه ډېر قصې داسي لوزونو کې زمغه خلق ډېر پاتې کی رستو پاتې کی او چې کم لوز ذکر لې عقل لوز پورا کوا هر څه چې ذکر لې اخلق وی کم چې خپل اعتماد برقرار ساتل غواړي او خپل لوز هر څه چې ذکر لې هغه خپل لوز پورا کا سر پکې چیز نه لري شي پکې خیر دی خو خپل لوز هغه سر تر سوا لوز ذکر له دا بکوم کوا ان الذين يشترون بعهد الله یقینا کسان چې اخلی په عادت د الله باندې په خپل قسمونو باندې سامان قلیلا قیمت لګ نو باندې خلک پیسو د پاره قسمونه کوي کیس کې وای قسم وو کی چا د پارو کې پیسو د پارو کې ډبل د پارا قاضیان وته مخچل به وته خودو مخ کې وځو تم وی وکیلان متچل خي ودا سی وو کوي ښا تبا داو کې شهیدی بو کې اشهادو بو وې قسم بم وکي او ورپسې طلاق بم واچي یو مولا قاضیو ناغه دا خونه بل چاته خدا نالګو دا چوم دغه کې دا خبره خدا معلومه ده چې دا سړی په غلطه باندې ده نو خزه طلاق نه شو سو هغه وی دی لګیا دي روزانه د بے پایدې
خزي طلاقې شل پیری طلاقې په ورځ کې نو دلته کې د فائدې لپاره طلاق کړي چلو شوی دا خلق نو اولئک لا خلاق لهم فی الاخره دا کسان دي نه وي د لپاره صحیح صبر خاصه خیر بدلی د پاره نه فی الاخرته په آخرت کې ولا یکلمهم الله وانا بوسر الله خبري کوي ولا ينظر الیهم وانا بغوری دي ته په نظر د رحمت باندې د قیامت پر ولا یزکیهم نه بدی پاکي د پاره د جنت ولهم عذاب الیم د پاره عذاب د درناک وان منهم لفریق یلون السنتهم بالکتاب دا دی بل بد خصلت ته سجل گئی تحریف کئی تعریف څنګه کوي په جبه بتاوي او جب بتاو کې مطلب با د لفظ یو صحیح دی به بل څه جوړ کی مخکې بعضیو کې دا مسلې بعضی ویلې وي یو خبره خلک کوي اردو کې وای یو طرف ته ټهرو مت جاؤ نو دا یو څه دا مت دې یو سره جو ځکه کې بل سره یو ځکه خبره بدلیږي ټهرو مت جاؤ وای ټهرو مت جاؤ معنا بدلیږي دا مت دې مکه سره یو ځکه نو یو مطلب دی که رسو سره یو ځکه بل مطلب دی دغه ته وای نو دغه ځکه سای په واغس یو عاملو تعویز به لیکو آلته کې به ولیکل لڑکا ورپسې به ولیکل نا بیا به لڑکی تعویز به بن کو ور به کو نه چا بوته مال تعویز کو چې الک وشي نو دې چې تعویز به ولو کو دا سلا پړ را وغه کاله اب جنې شي وا و تعویز تاسو کړه واخو جنې وشوا تاسو ویل والک بکی وی خا تعویز لا کته تعویز به کولا کو نو دې کو لیکل لیکنه لڑکا نه لڑکی وکړه لڑکا نه لڑکی ناغا دا نه چې دې مخکې سره ملاوي لڑکا نه لڑکی او چې د شاده سره لڑکا نه لڑکی بابا پریشان شو ودا خو ماده شي لیکل کنه لڑکا نه لڑکی الګ نه ده پکار جنې پکار دم جنې وشو تا په هغه وخت کې خبره سورانه کړي ما به پوښې نه مقصد بعد ما چې کوم څه لیکلي هغه شان شي دغه زما تعویز کار کړل دای درسي نور مثال نم غنو راینا کې مخکې دا خبره موږ کړو راینا به خلق وینال د بهم جبی تاواله راینا به وی ناغه مقصد وی بل څه جوړې دو دې زمانہ کې بازی قران کریم آیت ته انما انا بشر مثلکم دې سوې دغه کې صاحب کې واخلي دی وی ان ما انا بشر مثلکم خبر ورانای ان ما انا بشر مثلکم یقینا زستاسو پشان دی بشر نیم تو چې د نوري موي تاسو بشر یو زخ نوري موي دا غلطي موي هغه غفلت او هغه غلطي بواوري چې کله د قران او سنت سره دی واسطه نه وا هغه سيزونه بوینه او هغه بواوري چې هغه د اوریدو نه بیا په دې دور کې پیرانی پیر صاحب چې شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه هغه پسې داغه په باره کې ډیر شرکیات خلکو داسې جوړ کړلی سوایم یو لګیاو شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه باره کې داغه فضائل بیانې وې کله چې زه په خېټه کې وم نو زما احسان به منې کنه منې هغه څه احسان مور وته وي ما تا باندې احسان کړو وې څه احسان دې کړو
ویزه چې کله په خېټه باندې وما نو بهر یو سوالګر راغی هغه پیسې خیر غوښتو نو تا چې لاس بهر کو دا هغه زړه خراب شو دا خبرې دوست زړه خراب شو نو تا باندې حمله کوله نو زه د خېټې نه اوتم د منظري په شکل باندې هغه مې هلته کې مات کو بتا به لیدلي هغه منظري هغه سړی مات کړو او یا قضا ومه که نه منظري په شکل کې زه راوتی ومه چرګه سره یو خو بله قصه وه ما لته درکړ والده کې خېټه کې مې لته درکړ ونو تا ته تکلیف جوړ شي او دی کې معذرت غواړم وایي هلته کې بله لړم و کونډي باندې نو چې روانو کتاب مخکې لاس کړی وی نو تاله بیا ټک در کړی وی خو ما تاله لته درکړه خېټې له نو ته په خپل تکلیف شوې نه هلته کې دی لاس ونه رسید نو چې تا بیا لاس رساو نو لړم اغوښتی و څه ناروا ویلی کېږي او کله کله یوې بل وی شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه مور دغه ته وی ته چې به خفه شوې نو ته به چېرته تلې ټوپ به دې وکړو وی زه به لاړم نو په نور کې به ورننوتم په نور کې ورننوتم دا کفریات تی شرکیات تی سچی دی وسلکیات دی واهیات تی وینو وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ یقینا بعض د خلکو نه هغه دی چې تاوی خپل جبې په کتاب باندې لتحسبوا من الكتاب دې لپاره چې ته به خیال وکې ګمان به وکې چې دا د کتاب نه وي او ما هو من الكتاب او نه به هغه د کتاب نه ويقولون على الله الكذب او ويقولون هو من عند الله يودي واذا الله طرفنا دي وما هو من عند الله نبيدا الله طرفنا ويقولون على الله الكذب ودي وي په الله باندې درو هم يعلمون ودي پويږي دی پوهېږي چې دا موږ درو وایو دې نه وروسته بله خبره ذکر کړي دغسې باندې پرېږدو ومن اهل الکتاب من ان تامنوا بقنطار یؤدي الیک بعض د اهل کتابونه هغه دي که ته ورسره امانت کې دی یو غټه خزانه نو درکوي بیت تعالی ومنهم من ان تامنوا بدینار او بعض د دینه هغه دي که ته ورسره امانت کې دی یو دینار لا یؤدي الیک نو نه درکوي تعالی الا ما دمت علیه قائما مگر دا چې شی ته په هغه باندې ولاړ ذالک بانهم قالوا دا دی وجنه چې دا خلق داسې وی لیس علینا فی الامیین السبیل نشته په موږ باندې د امیانو په مال کې څه ملامت یا څه ګناه ويقولون الله الكذب او دا خلق وی په الله باندې درو وم یعلمون دی پویږي بلا وینا من اوفا بعهده چا چې پرواله کو د وعده د الله وتقوا تقوا اختیار کړه فإن الله يحب المتقين یقینا الله خو خی متقیان الله د متقیان سره من دا د کافر سره من نشتی ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا یقینا کسان چې اخلي ورکي په وعده د الله باندې په خپل قسمونه باندې قیمت لګ اولئک لا خلاق لهم فی الاخره دا کسان نه وي لپاره صحیح سا صبرخه صحیح سبه نه س خیر بول نه د دې لپاره په آخرت کې ولا یکلمهم الله ونبصر الله خبرې کوي ولا ينظر الیهم انا بګوري دي ته په نظر د رحمت باندې یوم القیامت قیامت پورز ولا یزکیم او نو پاکي دي لره د پاره د جنت ولهم عذاب الیم یہ پار دے عذاب درناک وان منهم لفریق یلوون یقینا بعض الذین خامها ڈلدا یلوون السنتهم بالکتاب چه تاویخ بل جبر رب کتاب بنل تاسبو من الكتاب دے پار چې ګمانو کې پاغ باندې چې دا کتاب نه وای وما هو من الكتاب نه بیا د کتاب نه وای یقولون هو من عند الله دی وای چې دا د الله طرف نه دی وما هو من عند الله نه بیا د الله طرف نه ويقولون الله الكذب دی وای په الله باندې درو وهم یعلمون دی پویږي الله رب عزت موږ قرآن او سنت باندې عمل کول توفیق راکړي